Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum dear student and friend. تاسو وینئ پښتو ګیلکس یو ځای بزر د وړو نن کلاس زموږ د پیروشان په اړه دی، د پیروشان د سفرونو په اړه باندې دی. پیروشان متعلق تاسو ته به پته وي چې موږ تیر کلاس کې څه خبرې کړې دي. که تاسو هغه نه وي کتلې نو تاسو پلی لیست ته لاړ شئ او هلته وګورئ چې پیروخان څوک و، کله پیدا شوی و، د کومې علاقې و، کومې سیمې و. نو بیا زه ریپیټ کول غواړم لږ چې پیروشان په جنوبي وزیرستان کنیګرم کې په 927 هجري کې پیدا شوی و او د صوفي و، بزرګ و او سیاسي سړی هم و او د مغلو سره بلها جنګونه کړي دي. روحاني تحریک مشر دوی یعنی روحاني تحریک چې ورته وایي هغه دوی شروع کړی و. بیا د پیروشان نه پس د ده زمن دی او بیا د ده نواسی دي. نو دا یو بشپړ د پښتنو تاریخ دی. په دې باندې به بیا کلاسونه اخلو انشاءالله. اوس موږ راځو د پیروشان سفرونو ته. نو په تیر کلاس کې موږ دا ویل چې پیروشان چې کله کامل پیر شو او د کندهار د سفر نه پس چې هغه د تجارتي سفر و، هغې نه پس چې د کله راغلو او د ته خدای امر وکړو چې 15 کاله به ته خلوتي شې. د 15 کاله خلوتي شو او بیا په هغې کې د کامل پیر درجې ته ورسېدو. هغې نه پس 15 کاله پس چې دې کله د خلوت نه راووتو نو خلکو ورته صفتونه کول، ډوډۍ ورته کولې چې زموږ سره میلمه شي پیر روشن او دعاګانې وکړي راته. نو په دې سلسله کې ړومبی سفر د سنګتوی ته وشو. سنګتوی کې هلته شیخ وریا و، د خلاف چې کوم پیر راغلی و راپاڅېدلی و او دته ډېرې ستونزې جوړې کړې دي. نو هغه په تیر کلاسیز کې مونږ تاسو ولوستل چې سنګتوی ته محمد ابراهیم ته تللی و پیر روښانه. نو هغې هلته شیخ وریا ته پته ولګېده چې زما په رزق کې مسله راغله. نو هغه خبرې تېرې شوې دي. نن کلاس چې زمونږ کوم دی د پیروشان سفرونه. د پیروشان سفرونه یعنی دا هغه سفرونه دي چې د خپل نظریاتو د خپل تحریک د خورونې دپاره کړي دي. دې ته موږ باقاعده سفرونه هم ویلی شو. نو په دې سلسله کې پیروشان وړومبی د دوړو سفر کړی دی. دوړ چې په موجوده شمالي وزیرستان کې پرته دي نو وړومبی سفر یې دوړ ته کړی دی پیروشانه. نو د دې تاریخ څخه په دې ډول باندې دی چې کله محمد کمال چې کوم دی دا د پیر روښان د تره زوی و او دا وړوکوالي ملګری هم و، ساکه د تره زوی و. نو دا د کنیګرم نه پخوا راغلی و، یعنی پیر روښان په کنیګرم کې و او محمد کمال یې دوړو ته لیږلی و. په دوړو کې بستو په نامه باندې یوه علاقه په حلمه کې ذکر شوې ده. بستو چې د دې اوس پته نه لګي، خو داسې معلومیږي چې د موجوده ایدک چې په حلنامه کې هودک هم راغلی دي، د دې خواوشا علاقه ده چیرې. نو محمد کمال د پخوا نه په دوړو کې میشت و او د پیر روښان د خلیفه په شانته و. پوره خلیفه خو نو، خو د خلافت درجه ورته حاصله وه. نو محمد کمال په دوړو کې د شیخ نحمت دوړ سره میشته شوی و په بستو کې. نو داسې وشو چې یوه ورځ پیر روښان ته کنیګرم ته محمد کمال خط راولېږلو چې په دوړو کې ستا مریدان زیات شوي دي، یعنی د روحاني تحریک مریدان زیات شوي دي او دوی هر کال غلا دانه روحانیانو له ورکوي او چنده ورکوي. نو دغه دوړو خلک مریدان غواړي چې ته راشې دوړو ته. نو دغه څه کله پیر روښان ولوستلو نو هغې دا اراده وکړله، چونکې د دغو پخوا هم اراده وه د خپل تحریک پیلو کولو دپاره. نو پیر روښان د څو ملګرو سره 40 پورې کسان وو چې هغه سره روان شو دوړو ته. نو په لاره کې چې چېرته به تلو خلک به ورته رامخې ته کېدل، د مختلفو کلو قبیلو مشران، ملکان، سرداران او د دوی هرکلی به کولو. شیخ نعمت دوړ ته چې کله راورسېدو بستو ته پیر روښانه، نو دلته د ده یو ورور و د شیخ نعمت چې هغې نامه شیخ بایزید وه.
شیخ بایزید یې نوم و او دا بیا وروستو تیرا ته د تیرا خلافت ورکړی و پیروشانه، د تیرا خلافت یې ورکړی و او دی هلته شهید شوی و د مغلو د لاسه. نو دا پیروشانه د دې خبرې ته به بیا راشو. نو د شیخ نعمت سره چې کله دی میشته شو پیروشان، نو دلته مقامي جیلي پیران وو، د حلنمې به کوله. نو هغې ته چې کله اندازه ولګېده د مقامي جیلي پیرانه چې زموږ رزق ختم شو د پیروشان د لاسه، نو هغه سره راغونډ شو او مرکه وکړله چې د پیروشان څه حل راوباسو، ولې چې زموږ خو یې رزق تمام کړلو او اوس په دې عمرونو کې د رزق څه تلاش هم نشو کولی، کار روزګار هم نشو کولی. نو دوی د فیصله دا وکړله چې موږ به غله ډاکوان راوغواړو. حلنامه لیکي چې غله ډاکوان په دې علاقه کې زیات وو. نو دا جیلي پیران چې کوم وو په دوړو کې، دوی غله راوغوښتل، هغو له پیسې ورکړلې او ورته وویل چې پیروشان تاسو ختم کړئ. نو یوه ورځ چې پیروشان د شیخ نعمت په کور کې ودو، په انګړ کې ودو او دا غله راغلله، په پیروشان یې حمله کوله، په پیروشان یې حمله وکړله او تورې یې راایستلې وې، حمله یې پرې وکړله چې بیا څوکیداران خبر شو چې څوکیداران راپاڅېدل، غله په تېښته شول، منډه یې کړله. بیا غله دې لاړله، چې لاړله خپلو پیرانو له وایي چې موږ د پیروشان کار تمام کړلو. سهار چې راپاڅېدل، جومات له راغلل دا پیران او د غله او پیروشان یې په جومات کې ولیدلو. پیروشان یې په جومات کې ولیدلو چې هغه ژوندی دی، نو دوی حق یې رانه شول او دا د پیروشان وړومبي کرامات ومو چې دلته ښکاره شو. نو دا جیلي پیرانو غله چې کوم پیروشان یې حمله وکړله، موږ دا خبره کوو او دی پکې بچ شو او هغې څوکیدارانو له پیروشان وویل چې زه ټیک ټاک یم، تاسو وده شئ. بله شپه بیا دویمه حمله هم د غلو وکړله په پیروشان باندې. دوی چې بیا کله لاړل د شیخ نعمت دوړ کور ته، نو هلته د پیروشان اندامونه پراته وو، یعنی پیروشان اندام پروت وو، هر اندام یې بیل وو. نو په دې باندې غله چې کله راورسېدله او پیروشان یې ولیدو چې مړ شوی پروت دی، نو دوی ویل چې بس ښه ده، زموږ نه مخکې چا د پیروشان کار تمام کړی دی. دوی دې بیا واپس شو. سهار چې بیا راپاڅېدل، نو پیروخان په جومات کې حاضر و او خلکو ته درس تدریس کولو. نو دا د پیروشان کرامات دي. په دوړو کې د پیروشان یو شمېر مریدان د محمد کمال د لاسه جوړ شوي وو او بیا چې کله پیروشان په خپله راغی دوړو ته، نو دلته د څه موده تېره کړې ده او د ډاکټر اخترخان مطابق خیر البیان هم دلته د دوړو په سفر کې پیروشان لیکلی دی او دا د دې زمانه 968 هجري تخمین کړی ده چې خواوشا 968 هجري کې لیکل شوی دی. مطلب دا چې پیروشان د وړو ته په 968 هجري خواوشا کې راغلی دی. اوس که دا مونږ صحیح وګڼو چې دا ډېر صحیح دی، نو بیا پیروشان 980 هجري چې دی وفات شوی دی، نو دا څو کاله پیروشان 12 کاله کې 22 کاله کېږي چې د پیروشان خپل تحریک جاری ساتلی دی. نو اوس دلته یو بله خبره دا کړې ده چې خلیفه مودود ترین او خلیفه مولا ارزني خویشکي دی هم په دې دور کې دوړو ته راغلي دي او د پیروشان لاسنیوی کړی دی او دوی ته خلافت ورکړی دی. نو اوس داسې د خلافت ورکول څه د ورځې خبره نه ده، د دې دپاره 8 مقامات چې کوم دي د پیروشان هغه پوره کول دي او هغه په 8 کالو کې کېږي. نو اوس موږ دا ویلی شو چې پیروخان په دوړو کې کم سے کم 5-8 کاله دا موده یې تېره کړې ده او د خلیفه مودود ترین او ارزني چې راغلي دي، دوی هم څه کالونه دلته پاتې شوي دي. د دې نه پس دوی مولا ارزني خویشکي هند ته تللی دی، هند او د کندهار ته تللی دی
کندهار ته بیا بلوچستان ته او سیند ته هم تللی دی. سیند چې هغې وخت کې ورته د هند علاقه ویلی شو. نو دا مختصر سفر دوړو ته دی د پیروز شاه نه. که تاسو څه کوېسچن لرئ نو کمنټ سیکشن ته راشئ. مننه.